ښه روانې وي او لا یې هم انجینرانو د بخش آباد د بند کوم کسان چې دا کارونه مخته وړي وي هڅول چې د دې بند کارونه په ښه توګه سرته ورسوي. انجینرانو ته یې وویل چې دا د فراه ولایت لپاره یو حیاتي پروژه ده، تاسو هم په خپل کارونو کې کوشش وکړئ تر څو دا پروژه په ښه ډول او په ښه چټکتیا سره سرته ورسېږي. د دې بند ودانیزې چارې تقریبا 80 سلنه مخته تللي او مالی چارې تقریبا 15 سلنه سرته رسیدلي دي او د دې بند چارې انشاءالله ښه په چټکۍ سره روانې دي. تر دې دمه کوم د خنډ او ځنډ سره نه دي مخ شوي او مسؤلین لا هم په کوشش کې دي چې دې بند چارې لا هم چټکې سي. انحرافي تونلونو کار په ښه کیفیت مطابق د نقشې او هغه مشخصاتو چې ورکړل شوي دي دغه مشخصاتو په شکل باندې روانې دي. فعلا کار تاسې لکه څنګه چې ولیدله 80% فزیکي شکل باندې کار مخته تللی ده او په مالي لحاظ باندې 15% کار مخته تللی ده. هر تونل کې د شارکټ کار تقریبا 90% مکمل شوی ده، همداسان د سیخبندۍ کار تقریبا د 80% مخته تللی ده، د کانکریټ کار تقریبا 10% مخته تللی دی او د دویم انحرافي تونل چې ده هغه د وایرمش کار تکمیل شوی ده. یوازې د هغه کار پاتې د شارکټ کار پاتې ده. همداشان په بیرونی ساحه کې د کانکریټو کار تقریبا 90% په تکمیل باندې ده. ولس ته ډاډ ورکوم چې ډېر ژر به انشاءالله کار به تکمیل سي. کار څلوري ساعته توګه سره دلته جریان لري. څلوري ساعته کار په دې باندې روان ده، په ټولو بخشو باندې کار روان ده او ولس ته اطمینان ورکوم انشاءالله تر شپږو میاشتو به کار انشاءالله دلته تکمیل سي او دا پروژه به ګټه اخیستنې ته وسپارل سي.